أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس. دی آیت مبارکه کې د کلاله میراث حکم بیانېږي. کلاله هغه سړی ته یا زنانه ته ویل کېږي چې د هغې الواد نه وي. زموږ په اصطلاح کې موږ ورته میراث وایو، او یو قول دا دی چې الواد یې هم نه وي او پلار یې وفات شوی، نو د هغه د میراث حکم دلته کې ذکر کېږي. فرمای وَإِنْ كَانَ رَجُلٌ، او کچری یو سړی یورثو چې میراث وړی کېدی شي د هغه کلالتن میراث دی، او امراتون یا یو زنانه ده، سړی دی میراث یا زنانه ده، د هغې الواد نشته دی. وله اخون او اختن، او رور یا خورشته، نو فلکل واحد منهما السدس، نو د هر یو د پاره به شپږمه حصه وي د میراث نه، او باقی میراث په عصبه باندې تقسیمولی کېږي. فإن كانوا اکثر من ذلك، او کچری دا خور او رور دای سیواو، یعنی ګڼې خویندې دي یا ګڼ رونه دي یا رونه خویندې ګڼې دي، نو فرمای فهم شرکاو فی الثلث، نو دا ټولو ته به په شریکه باندې دریمه حصه د میراث میلاو شي، او دغه دریمه حصه به په دغه خویندو رونو کې برابر تقسیمولی کېږي. یعنې بیا به د نارینه حصه د زنانو د دوو زنانو د حصې برابر نه وي، بلکې دې کې به هغه د نارینه او د زنانه حصه به یو شان وي، یو شانتې به دغه دریمه حصه د ترکې چې دی دا په دغه خویندو او وروڼو کې برابر تقسیم کړلی شي. لکه فرض کړه دوه خویندې او دوه وروڼه دي، نو څلور حصې به کړلی شي دغه ثلث، او هر یو ته به یو یو حصه میلاو شي. نو فرمایي چې که دوی د دوو نه سیوای، نو دا ټول په دریمه کې شریک دي. من بعد وصیت، وروستو د وصیت نه، یوصا چې وصیت کېدی شي بها په هغې سره، او دین یا قرض ادا کول، یعنی د دې کلاله میراث به هم د وصیت او د قرض ادا کولو نه وروسته په باقی مال کې میراث هغه جاری کیږي. غیر مضار، دلته کې یو حکم بیانېږي د ټولو هغه وصیت کوونکو دپاره،
هر کس چې وفات کیږي او د ترکه او مال پریږدي داو د پاره حکم ذکر کړي چې نه دې ضرر رسون کې وصیتن دا مضبوط حکم دی من الله د جانب د الله نه. فرمایي چې بعض وخت کې کم کس وفات کیږي د خپل وارثانو نه خپي نو هغو ته د نقصان رسول لپاره رنگ رنگ طریقې کوي یا داسې وکړي چې په وارثانو کې وصیت وکړي یعنی یو کس ته په میراث کې حصه میلاویږي دی بیا هم دغه دپاره وصیت وکړي چې پلانې زه د سر نه ما تاله درکړلو ما تا ته هیبه کړلو نو باقی وارثان ته د نقصان ورکولو دپاره یا د ثلث نه په زیات مال کې هغه د خیراتونو او رفاهي کارونو دپاره وصیت کوي یا په یو ځای کې قرض دی او دی وایي چې ما ته هغه وصول شوی دی ما اخیستی دی یا یو ګران شی ارزان خرڅوي یا یو ارزان شی ګران اخلي وارثانو ته د نقصان ورکولو دپاره نو فرمایي چې داسې دې نه کوي چې نه دې ضرر رسونکي په دې وصیت کولو سره دا د الله طرف نه یو پوخ حکم دی والله علیم حلیم او دا کم تقسیم چې الله تعالی وکړلو د میراث په باره کې او خلکو ته کمی حصې ورکړلې نو الله تعالی علیم دی دا بالکل انصاف دی او دا بالکل درست دی او فرمایي چې حلیم دی بردبار دی که چېرې تاسو د الله تعالی د حکم مطابق تقسیم ونه کوي نو الله تعالی فوري نیول خو نه کوي لیکن دغه سړی د چې دا کم ظلم وکړو په میراث کې او په میراث کې وارثان محروم کړل لور له یا خور له حصه ورنه کړله دا سړی د پردی حق دباو کړی دی پردی حق یې نیولی دی او ظاهره خبره ده چې یو وارث ته د پیدې ورکول لپاره بل وارث ته نقصان ورکول دا پدې کې صرف دغه کس ته په خپله نقصان میلاو شو او ټیک ته یو کس ته ظاهري پیدا میلاو شوله لیکن د ځان د آخرت ذمہوار جوړ کو مونږه مختلف خبرې هغه کو په هغې سره ځان خپل ځان بری ګڼو یاره زمونږ په رواج کې خویاندو له حصه ورکول نشته دی یاره زمونږ په رواج کې هغه د لوڼو دپاره حصه نشته دی نو دا هغه خبرې دي چې په دې باندې مونږه خپل آخرت تباه کوو که دې سړی ډېر زیات نیک اعمال کوي دی ډېر حجونه کوي او دی ډېر په تبلیغ کې ګرځي د ډېر غټ علم کړی دی لیکن چې دا حق نه دی ورکړی د شریعت مطابق نو دا سړی ګناهګار دی وَإِنْ كَانَ رَجُلٌ او کچری یو سړی یورثو چې میراث ورکولی کیدی شي
کلالتن کلاله ده میراث ده، او امراتن یا زنانه ده میراثه، وله او د ده لپاره اخون رور ده او اختن یا خور ده، فلکل واحد منهما نو د هر یو د دې دواړو دپاره السدس شپږمه حصه ده. فإن کانو نو کچری دوی اکثر من ذلک زیات د دینا، فهم نو دوی شرکا شریکان دی فی الثلث په درېیمه حصه کې، من بعد وصیت رسل د وصیتنا، یوصا چې وصیت کېدی شي بها په هغې سره، او دین یا ادا کول د قرض، غیر مضار چې نه دی ضرر رسونکی په دغه وصیت سره. وصیتا دا پوخ حکم دی من الله د جانب د الله نه، والله او الله تعالی چې دی علیم علم والا دی، حلیم بردبار دی. الحمد لله رب العالمین والعاقبة للمتقین والصلاة والسلام على خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین. پروردگار زموږ دا ناسته په خپل دربار کې قبول کړي. پروردگار موږ ته د قرآن پاک څخه مجبوج را نصیب کړي. د مرګ نه مخکې د کامل عمل کولو توفیق راکړي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.